اسی خبر بے دتکم حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما ته فقیر راغی لوی خلقی د لوی خلق زړم ډیر لوی امنګ زړم واړه دي نو مالم زمنګ داسې دی چې الله رب العالمین دی قبول کی خو به هر حال مشکل ده ډیره مشکل ده حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک ته فقیر راغی ورتوی اید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نسے مبارکہ راغلم ډیر ضرورت مندم مال تمی ضرورت تے حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتوی اید خدے بندوائے سر دی ضرورت تے ورتوی بی بی می بیمار دا تا تراغلما ورتوی اید اللہ بندہ تلارشا مال بدرشی حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک توی اید جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسیع زکاة پس راغلیم زکاة راکا اور توی اید خدای بند تپوس مکو زلان شا وکار بدیوش حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ رورتا جواب لیگی اے حسین ابن علی اے زمارورا کور کی سشتکنا ورتوی اید ادی او دادا زویا کور کی سنشت دے سچومات ازان پر انخلاص کرے دے حسن ابن علی ہوئی لارشا جعفر رضی اللہ تعالی عنہ زویت او آیا عبداللہ بن جعفر آگی تا او آیا چھ حسین ابن علی وی کسدر سروی زما پکار دی اللہ اکبر ہاشمی خاندان دے اور توی کور کی چی سوبی گا اخلاص یو خرا سر پاتی دا یو خدا نور ارس اخلاص تی باز دا بعض سائلین اگا ارچا تا سوال نکی او تاستا میں ہم گورے ارچا تموئی زدی مدرسو دا چاندو مخالفت کوم بعض وقت کی دا سے چاندی مگوڑی چی دی سر دی دین وقار تا صدمہ رسی قرآن کریم عزت منگ بانی دا لازمین دا چی مدرسہ دی لس شت آباد کو پس سرک مو دی کٹا چولے ہو چگے دی وہ چی سابس چاندی روڑی عیسیان و ویندان ٹول تیری گی چی دا سوئی دا دوی چاندو جماعت نہ جوڑی گی نزد دا سے چاندو سخ مخالفم اللہ رب العزت منگا پدے نئی مکلف کری چی شل چتا مدرسہ جوڑا کاو چاندے غواڑا ولی بچاندہ غواڑو قسم دے زان ٹکا طالب خلق چاندہ دروڑی چی دا کار برابر خمنگ التا کمزوری و اللہ دے رحمو کی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ مبارک بفرمائل چی دیش نزانو ساتے دا لازمی خونہ دا جماعت کے ماربل لگے یا جماعت کے ٹیلو نہ لگے یا جماعت کی چکم دیتا دا سیلنگو نہ کہہ دے پارا چاندے مگواڑے کتا سے ہوئی چی مولی سے زمانگ الحمدللہ دا چاکڑے دے دا سیلنگم چاکڑے دا ٹیلونم چا لگولی دا یو مومن خور لگولی آگی خپل پیسے را لی گلی خپل پٹے خرس کرے او دای لگولی چی لگے اللہ پاک دی توفیق تاسو ٹھولو در کی چی پا دی جماعت کی سرو زرو دیوالو نے جوڑ کے اگر در باندے زمان سر خویات ساتھی دا چاندہ با گورے من کلم نہیں غوختی اللہ با زمان گورا اللہ جل جلالہو ستا مکان تا نگوری ستا دی سجدی تا گوری چی دا سجدت دا چا دا پارا لگے پا دی ازمکہ باندے نو اصل چیز آگا اخلاص تے نو چاندی او دویم دا چی دا مدرسی ضروریات با ارچا تویم نا ارچا تور روانی زما دا مدرسی دا ضرورت تے او زما مدرسہ کے طالبان دے وگی دے دا دے مانا بلا اور اچھا پا بنیر کے تپوسو کو میڈیا والا راغلیو زما بیانو نو مانے تپوسو نا کول مولا سادہ جوابو نا ورک مازا پا دی سوزن نا پوئے گم فقیر سریم الحمدللہ دو خدینا دیر سے اعتراضیم بس دیر شکر دے الحمدللہ
لویه مدرسه جوړه شو او جوړیږي به ما ته بار ملکونه رابطې کېږي څه شی دې په کار دی او څه شی خدایا زما چې څه په کار دی هغه صرف تا سره دی هغه څه دی هغه ایمان کامل خدایا دا نعمت ته را نصیب که خدایا نور هر څه ډېر دي تاسو لم دا خبره کوم چې هر چا ته به د خپل ضرورت نه پیش کې ګورئ چې جی زما دا کار دی او که دا را سره برابر کړي او دا زما ضرورت دی نه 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 هغه سائلین هم ډېر هوښیارو د نبي علیه السلام زمانې ته نږدې خلقو هغه ډېر هوښیار خلقو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتوی اخرا الیگا قیمت لگوا اور توی زما دوخ قیمتا تنش ادا کولے اور توی زب ادا کما اخرا الیگا ورتوی اے حسین ابن علی دا اغا اخدا دا اغی اخی بچے دے چکل دا دی مور لنگ شلا اخی دا بچے روڑلو سردار کونین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی اخی پی اس کلی بیا نبی علیہ السلام دعا اکڑچ یا اللہ دی پا مال کی برکت واچوا نو اللہ رب العالمین دا اغی اخی دا بچینا منگ تا دا اخرا کڑی دا منگ یو اخم پا پیسو باندی خرس کڑی ندا زکا چی دا دعا دا جناب رسول اللہ دا نو قیمت نشرا کولی خم دس بیدار کم او قیمت خبر بے نکے قیمت گرام دے اغویم گورے برکت منی اغویم د نبی علیہ السلام د دعا یقینا چې د حضور پاک دعا کې برکت نه نور بلا سکه برکتی خدای دې زمونږ استاد سي په زړه کې د نبی علیہ السلام د دعا برکات او غروب را وګرځي نبی علیہ السلام امت ته دعا کړی دا کله نبی علیہ السلام د امت د پاره حضور پاک دعا نه وکړي موږ به ټول تباوي دا خو د حضور پاک دعا ده دا د نبی علیہ السلام دعا دا اللہ دی زمانگا استاد سے پارا دعاگانی قبول و منظوری کی حضور پاک ویل خدای زمان دا امت بخن نصیب کا اگر که دوی گناہونا دا غرونم درانوی اللہ تورت بخن نصیب کا نو نبی علیہ السلام تب خدای وی وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى نو دا حضور پاک رضا پسکے دا چه دا ٹول گناہگار امتی اللہ ابخی نو عبداللہ بن جعفر افرمائی رضی اللہ تعالی عنہما چه او خڑیر قیمتی دا گورے گورا قیمت نه لگوم اغاورت وی زیدہ سیزے کی لگوم کدا غین خبر شلی اسیدہ چدو اخی سرت زانم را وقف کی تب مور سر راشی اورت وی وایا سدی وی زمارور تا یو سائر راغلے دے اغیت وی زکاة راکا اورت وی ما سر زکاة خبر پریدا دانچ زکاة را سر نشتا اوس چې چاته ورشي هلکه زکات مړه پرېږده زکات خو کال مخکې ختم دی پرېږدیم که نه هم پرېږده یاره زکات خو ختم دی حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ورته وی اے د خدای بنده ته لاړ شه زکات تپوس مه کوه کور کې څه ضرورت دی حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ته اوښه راغله ښه حسن ابن علی غواړي اے د کاکا بچوڑیا دادی اوخا او که زما په سر دی خکیگی زمدر نه قربانی ما حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ بازار تلاړ اوخی د جلب نه نیولی دا اواز کی دا اوخا خرسوما سوک دا اوخا اخلی یا اللہ چې د حضور پاک د شونډو سره شونډې مبارک د چا لګېدلې وي بے غیرته کار به کلم نه کوي سیدنا حسین ابن علی ورته مخې ته راغی ورته وی رورا اوښه خرڅې وی اوښه خرڅوما نو که دا اوښه ډارک ورته یوسې څنګه وی
وی ای زما گران رورا اسنا چې زه ورته اوښه کور ته ودروما او د هغې بچو ضرورت نقدو پیسو ته وي نو د چا ضرورت رفع کول پکار دی. حسین ابن علی لګی دی، عبدالله ابن عمر پې راغی، ورته وی د اوښې قیمت ته وایه، د اوښې قیمت څومره دی؟ د غیرتي پلار زوی ور باندې راغی، حسن ابن علی ته وی د اوښې قیمت وایه، ورته وی پلار دی په عدالت باندې او انصاف باندې مشهور دی، اوښانې تاسې خرڅې کړي دي، خپل قیمت ولګوه. هر چا سره خو سړی سودا هم نشي کولی، بس تاسې همیش مالداره پاتې شوي، بس خپل قیمت پې ولګوه. حسن ابن علی ته وایي رضی الله تعالی عنهما، وی دومره پیسې شوې؟ وی ډېره ښه ده، هم دومره به پیسې کېږي. پیسې ورته ورکړلې. نو حسن ابن علی رضی الله عنه مبارک د خپل کور نه داسې روان شو لکه کور دلته ای او دې داسې روان شو. نو عبدالله ابن عمر ورته وایي، الحمدلله، عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ورته وایي یا حسن رضی الله عنه، ته خو دې خوا لاړې، کور دې داسې دی او داسې روان یې. عبدالله ابن عمر ته وایي بس زه لږ چا سره مې کار دی، چا سره مې کار دی، هغه ته لږ ورځم. ورته وی کار دی وایي او بس دې ته داسې لاړو. څه ټیم بعد عبدالله ابن عمر سوچ دا وکړو چې ته را واپس شه، دا اوښ د خرڅ کو، دا پیسې دوی کور ته نه وړي چاته یې ورکوي، خو تپوس یې ولګوه. ورپسې غلی را روان شو. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما را روان دی یو ځای کې. حسن ابن علی رضی الله عنهما یې ولیدلو چې یو کس ته یې غاړه ورکړه. ورته وی ای د خدای بنده، تا باندې ټیم ډیر تیر شو، تا انتظار وکړو، ما ته څه کار پیدا شلو، تا پیسې والا. او ورته وی ای حسن ابن علی، زما کار بیګا الله پوره کړی دی. ورته وی ای د خدای بنده اوس مانه قبولی کا، اوس مانه قبولی کا. او ورته وی ای د امام الانبیاء غیرتی پیغمبر نوسیا، ما چاته سوال کړی نو، ما چاته نو ویلی، زما ضرورت رب العالمین بیګا پوره کړی دی. ورته وی وایا چا نه دې قرض راغستی دي؟ ورته وی دا زما خپله معامله ده، بس ما چا سره بس کاته ختمه شوې ده. ورته وی نه، که د چا نه تا د ځان د کار دپاره پیسې راغستی چې زه به در سره کار کوم، نو دا پیسې والا هغه قرض کې ادا که. دروغ به راته نه وی، رښتیا راته ووایه، هغه د چا نه پیسې راغستې وي چې زه به در سره 10 ورځې مزدوري وکړم، ماله د 10 ورځو مخکې پیسې راکړه. چا سره یې ځان ګاڼه کړی و. حسن ابن علی رضی الله تعالی عنهما مبارک دعا وکړه چې یا الله مال یقینا امتحان دی، خو به یې ورته غاړه ورکړه. وایي ستا به دا خیال راغلی چې حسن ابن علی سره به زکات و مال زکات نه دی راکړی. والله بیګا ستا نه وړاندې 3 کسان راغلل، یو د یمنو، یو د شامو، یو د مدینې منورې اوسېدونکی. راته وی ای حسن ابن علی چې څه زکات در سره وي مونږ ته یې راکه. نو ما سره په کور کې 300 چیلۍ او ګډې وي، په 3 کسانو مې 300 واړه تقسیم کړلې. آغا زکات نه وړاندې لاړم، ما سره زکات پاتې نو. چې کله تللو یو کس په خپو باندې معذورو، ما ته وی ای حسنه، ای حسن ابن علی دا خو مال دی، دا زه بوتللی نشم. نو ما سره غلام مې ور وقف کړلو، یو سره مې غلام هم ولیږلو، که ما سره غلام وی ما به درته غلام خرڅ کړی وی. ورته وی ای د امام الانبیاء نوسیا، پرون چې تا باندې کومه شیبه تېره شوې ده، ما ته حال ټول بیګا جناب رسول الله بیان کړی دی.
امام الانبیاء می خوب کې اولیدلو راته وی چې زما بچوړې در سره سرګردان دی زما بچوړې ته دې دومره تکلیف پیدا کړی دی نو زه د شپې لاړم ضرورت مې رفع کړلو اے حسن ابن علی زما د پاره تا تکلیف برداشت کړلو حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک میں وہ فرمائل وی دا سے چل لے چې زه خوشحاله یم زه خوشحاله یم خفه نه یم خدا پیسې باخلې په ایمان یې ووایه موږ به ضرورتمند دپاره قرض چا نه راوالو او اول خو چا ته زکات نه ورکو چې ورکوې نو بیا ورباندې ګورګورې سنډو چې ګوره ما درته زکات درکړی او تا نه زما احسان هیر شو نرونو دا زکات به موږ ورکو دا خیرات به موږ ورکو خو په دې پسې به تکلیف نه وي حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی زما نیکه مبارک فرمایلی دي زما پلار ته مال می پلار ولی چې کم سړی چاته زکات ورکی یا خیرات او صدقه ورکی او دی په هغې باندې دوباره ګورګورې اونه سنډلې پښتو کې درته وایم معنا هغلی بیا تکلیف ور اونه رسولو چې اما درته پیسې درکړې وې اما زکات درکړی و اما خیرات درکړی و نو نبي علیه السلام فرمایي چې ده ورباندې احسان ونه زباتلو جنت کې زما ګاونډیتوب دی مبارک شي